پښتنې خزی فعالانې وای پاکستان کې د خزو عالمی ورس په موقع هم خزو تا د خپل حقونو لپاره په ډاګه لاریون کول ګران شوی. د 1300 کلونو راسې د خزو د حقونو لپاره فعالیت هم ډیر کم شوی دی. د پښتنو خزو حقونو تنظیم واک بانی غړی او فعاله سنا اجاز هم فکر کوي. د پښتنو فعالانو یا د خزو او د غټ خالیو کې د خواص یا د اربن الیټ دغه اورت مارش کې شرکت کوونکي فعالانو غوښتنو کې ډیر فرق دی. خو دغه مارش پر ضد په ټولنه کې د دوی څه شعارونو او څه پوسټر پر ضد څه قسمه منفي عکس العمل مخې ته راغلی دی. دې د ټولو فعالانو پر ضد مخالفت سیوا کړې. زما نه د خیال زغې ته بد نه وایم چې چا ته مکمل بنیادي حقونه حاصل وي، هغه بیا دا وایي چې زه تا له ډوډۍ نه ګرموم، ډوډۍ دې پخپله ګرمه کا، یا زه ستا جورابې ستا ته نه لټوم، سړو ته وایي خپل خپلې جورابې پیدا کا. نو دا به د هغې مسله وي که نه. کله چې په عمومي توګه موږ د وړو کامونو خبرو کړو، هلته مسلې ډېرې غټې دي. هلته د ژوند او مرګ خبره ده. د پاکستان د پارلمان پخوانی غړی او سیاست مداره جمیله ګیلانی چې د خپل طالب علمه دور نه په سیاست کې ډیره فعاله وه، منی ښځې د سیاست نه دومره موده لرې ساتلی شوي چې هغوی د خپل حق لپاره اواز پورته کولو یا مبارزه کولو ته هم نه مخکې کیږي، او کومو ښځو د پښتون غورځنګ د وجې خپل حقونو له اواز پورته کول شروع کړي وو، د مختلف قسمه فشار د وجې په چوپ کېدو باندې مجبوره شوې. نو ما خیالی چې ښځې دومره فشار په داسې صورت حال کې چې یو ډیپولیټیسایز سوسایټي وي، نو هغې هغه رنګې دغه برداشت کولی نه شي، نو ښځې بیا په شا شي د یو تحریک سره دپاره ښځې راپاسې دی، او هغې بیا په یو دومره یعنی سختی هغې کې وشوه، نو هر څوک دې ته نه شي ودرېدی. د پېښور پوهنتون یو استاد او په صوبې کې د ښځو حکومتي کمیشن غړي سمینه افریدی هم د ښځو فعالانو ترمنځ یو تقسیم ویني، خو بل طرف ته د ښځو فعالیت پر ضد مخالفت او عدم برداشت سیوا شوې، د کوم له کبله ډېرې ښځې فعالانې په شا شوي یا چوپ شوي دي. نو هغې دپاره همداسې قانون سازیانې وشولې چې هغه زنانو ته ډېره مشکله شوله چې یاره ګینې که هغه چېرته کې آواز اوچت کړی دی، نو د هغې د سزا په طور باندې د هغې په تنظیم باندې ډېرې پابندیانې لګېدلې دي او دغه شوي دي. نو هغې ته هم لکه هغه فعالیت چې وو یا د زنانو د حقوقو دپاره آواز اوچتول چې وو، نو هغه کافي مشکل شولو. فعالان وایي د ښځو حقونو لپاره راپاسېدونکي آوازونه ورو ورو چپ کېږي. یو طرف ته په ټولنه کې انتها پسندي او د ادارو فشار دی، او بل طرف ته د ښځو مبارزه کوونکو خپل دننه تفریق دی. کوم د هغوی آوازونه دومره کمزوري کړي دي چې د ښځو عالمی ورځ په موقع هغوی د یو لاریون لپاره هم د NOC یا د حکومت اجازت ته محتاج دي. کیمرامین هاشم علی سره سعدیه قاسم شاه، VOA ڈیوا، پېښور.